او ابي عبد الرحمن دا د امام نسائی رحمه الله حالات ذکر کړي. و ابي عبد الرحمن احمد ابن شعيب النسائي امام نسائی دا د مبارک محدثین فرمای هو الامام الحافظ شیخ الاسلام ابو عبد الرحمن احمد ابن شعيب ابن علي ابن شنان ابن بحر ابن دينار الخراساني النسائي پنسائی کے نسب نسبت نسب تا دے نسب مروی تنزدی دا خراسان مشہور خار دے دی نسب تا پنسبت کے نسوی ملیش دا امام نسائی رحمہ اللہ مسلک مشہور قول دا دے چدا شافعی المسلک شاہ عبدالعزیز الدہلوی رحمہ اللہ فرمائی دی چدا شافعی مقلدو لیکن محمد انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ فرمائی دی چدا حنبلی مقلدو دد پبارک اختلاف نشتا چدا مجتہدو یعنی دا مجتہد والی قول نشتا یقینی مقلدو خویا راجح دا دے چدا شافعی مقلدو او بعض ورت حنبلی مقلد ویلے دے دا محمد امین صفدر و کاروی رحمہ اللہ چو دد کتاب دے تجلیات صفدر و جلد دے دا وکٹوریانو پا خلافی لکلے و درخ کتاب دے پا دی مقدمہ کی پا دی اول کی لکلی چیز سرنگ حنفی شما نو دیر علمی واقعی لکلے دا دا دی واقعی یو جز دام دے چیز وی وکٹوری و مشل کال دے و بیو نو چی درست لارم لویا واقعی دا خو اخیری جز دام دے و چی درست لارم وکٹوری استاز نم درس ویلے نو درس کی می کتاب نو راوڑے د نسائی درسو نو کتاب می درسگاہ ترا نو رو نو استاز پختنه وکړه چې کتاب دی ولې نه راوڑے نو ما ورته ویل چې دا کتاب خو مشرک لیکل دا نسائی دا خو شافعی مقلدو او تقلید خو شرک دی د مشرک کتاب ته ثبوت نه ورورم نو وایزه به دا درس نو شړلم چې ته مقلد شوی و زه ته زمو درس خراب نو دی وایزه مقلد شوی هم خو استاز ته می اسې دا خبره وکړه چه تاسو تقلید تا شرک وائن و امام نسائی تا سوائن امام نسائی امام الائمه ده او دا احادیث و کتاب پا مدارس و کی تدریسی گی وکٹوریانم وی چی ده مقلد ده ده اس معاذ اللہ مشرک ده و که معاذ اللہ کافر ده و که بداتی ده و که جاہل ده که هر چه ور توائی نو بیا تاسو دا دروازی تا ولاری ای نو تاسو بیا پسیخی دی اسمی تفضیل مشرکان کی گئی یا کافران کی گئی زکت چیز مشرک دروازی تا یو فقیر ولاری نو دا دبت سحالی نو دے مسلکن شافعی مقلدو یا حنبلی مقلدو امام حاکم رحمه اللہ دا پا بارا کی فرمائی چی پخبل زمانہ کی دے دا جرح و دا تعدیل پا امامانو کی دا طولو نا اوچت عالمو دب اول کیو کتابو لکلو السنن الکبرى سو جلد دے مکتبو کشتا ما سرمشتا ہر مکتبہ کی علماء سروی السنن الکبرى بیا یو حاکم ترین پختن اوکڑا یو حاکم تے تحفہ کی ورولی گلو اگر ترین پختن اوکڑا چی پدے کی طول احادیث صحیح دی نو امام نسائی رحمہ اللہ ورطو فرمائل چی ضعیف احادیثم پکشتا نو هغه ورته وفرمایل چې کدا ضعیف د قوی او د صحیحو نه جدا کې نو خبي نو به دوهم کتاب ولیکلو المجتبى من السنن چې د سنن نسائی په نوم باندې مشهور دی او په مدارسو کې لوستل کیږي د دې اصلي نوم دی المجتبى من السنن د ده د وفات واقعه داسې پیښه شوه چې د امویانو په خلافتونو کې د ناصبیت طرف ته میلان ډېر و لکه نن سبا دا پنجپیریان چی دی دا دا ناسوبیت طرف تا دا یزید پا معاملہ کی مائل دی دا یزیدیان دی دا یزید او دا حضرت حسین رضوی اللہ عنہ پا مابین کی من دا حضرت حسین رضوی اللہ عنہ طرف تا ترجیح ورکو اہل سنت والجماعت با حسینیانی یزیدیان بنائی حضرت حسین پا حقو او یزید پا ناحقو سپای صحابہ والام دا صحابہ و دفاع کئی دلتا پکار دے چی دی صحابی طرف تا ودری گی دا یزید دا دا پا تابعیت کم شک دے تابعی خودی تا وی چی دا صحابی پیروی کری وی کنا دا صحابی لی دلی او دا غا پا نقش قدم تللی او دی یزید
دد د زندگی کارنامی دری دی دد پ زندگی کی دری کارنامی وی یو کار دد د خلافت دے چی زانت بادشاہ ویلی نہ ددری کار وکڑ یہ وزلی پا کربلا کی صحابہ او دا صحابہ و بچین شہیدان کرد دا یو کارنامہ ہو بے پا بلکال پا مدینہ منورہ حملہ وکڑا دا لزر نزیاد صحابہ و تابعین شہیدان کرد بے بل فوج تیار کو پا مکم مکرمہ حملہ کولا نی پا واشنگٹن چرتا حملہ کردی دا و نی پا روسی حملہ کردی دا دری جنگ کردی دری والو کی پا صحابہ و حملی کردی دی په مکه مکرمه د حمله د پاره فوج ولېږل و هغوی چې تر څو حمله کوله دی مړ شو. نو دا یزیدیان چې دي دا د محرم په میاشت کې دا مسله ډېره ګرمه وي. دا یزیدیان د یزید په دفاع کې لګیا وي. دغه یو ګرونانک لګیا وي سیدنا یزید رضی الله عنه ورته وایي او چې حضرت حسین راشي وایي حسین داسې و حسین داسې و حسین سره رضی الله عنهم نه وایي محمود حضرت د یزید په بار کې بکم نظر لري یو چا ما ته ویل د یزید په بار کې ستا څه نظر ده نو مې زه خو نظر نه لرم زه خو ډیر کشر یم دا شی وایا چې د اهل سنت والجماعت علماء دیوبند کوم نظر ده دا شی وایي چې زه در تر نقل کوم زه نقل کوي شم خپل نظر نه لرم د دوی نظر هغه دی چې کوم د حضرت حسین سی د حضرت حسین چې کوم نظر و اندازه مون نظر ده دا حضرت حسین نظر دا چې دا فاسق فاجر ضال او گمراه واجب العزل دی ظالم دی فاسق دی یزید نو دا د یزید طرفدارانو ته ناسویبیان وای ناسویبی د ناسویبیت فتنه فتنه ناسویبیت دا په خلکو کې خبرېږي دا مودودیانو کې دا فتنه شته پنجپیریانو کې شته سپای صحابه والاو ته دا بوی ورغلی دی دویم د یزید دفاع کوي د یزید په ځای ولې د صحابي دفاع نه کوي د حضرت حسین رضی الله عنه حضرت خبر تقدیر دا د ناسویبیت بوی چې د ناسویبیت بوی دا په اموي خلافتونو کې په خلکو کې خپور شوی نو د دې فتنې په خلاف کتاب ولیکلو یو رساله ولیکله د حضرت علی او د اهل بیت په دفاع کې نو د اهل بیت په دفاع کې چې رساله ولیکله به اراده وکړه چې د دمشق په جامع مسجد کې ولولي نو چې دی راغلو د دمشق جامع مسجد ته او د حضرت علی رضی الله عنه او د اهل بیت نو لاندې خلکو پوښتنه ورنه وکړه چې د حضرت معاویه رضی الله عنه په باره کې دم څه لیکلي دي کنه نو دی ورته څه وایي د دې جملې سره موږ نه یو موافق دی ورته وایي و چې حضرت معاویه که د الله نه سر په سر خلاص شي دا ډیره ده که سر په سر خلاص شي حضرت معاویه هم جلیل القدر صحابي دی خو ده ورته دا جمله وویله نو چې وی ویلې خلکو ووهلو سخت سختي ووهلو نو بیا خپل خادم ته وویلې چې ما مکې مکرمې ته یوسه چې هلته مې سه وخیږي نو هلته بیا وفات شو نو د ده د وفات واقعه داسې وه سنه د ولادت 215 ده او سنه د وفات 303 ده په مکه مکرمه کې د صفا او د مروه په مابین کې دفن شوی دی په دې منځ کې دا د یزید په باره کې چې ما درته کومې خبرې وکړې د یزید په باره کې درې خبرې خیال کې ساته یوې ظلم او فسق دی په دې کې اتفاق دی چې ظالم او فاسق وو دویمې لعن دی شرح العقائد په لعنت ویلی دی عذاب قبر طرف ته لعنت الله علیه و علی اعوانه دا سی ویل دي خو د لعن په باره کې جمهور وایي چې توقف کوا توقف دا معنی نه چې می وایا که څوک وایي چې ورته مو وایا که څوک نه وایي چې ورته مو وایا توقف دا معنی ده نو ظلم او فسق یقینی ده او د لعن په باره کې اختلاف ده چې لعن به پی وایي که به نه وایي راجح دا ده چې لعن په کفر بنا ده او د په کفر کې راجح په کفر کې اختلاف دی چې کافر او کنو نو چې په کفر کې اختلاف دی نو په لعن کې توقف پکار دی کفر کې اختلاف دی چې یزید کافر او کنو روح المانی والا وای چې کافر او روح المانی والا سوره محمد کې وګورئ اظن ان الخبيث لم يكن مصدقا برساله رسول الله صلى الله عليه وسلم سورت محمد کی دی فہرست کی وګوره خپل راوزی د یزید لفظ الته به وګوره
نورالمانی والا وی دا کافر ہو. اظن ان الخبیث لم یکن مصدقا برسالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام احمد موی چی دے کافر ہو، امام احمد ابن حنبل. اکثر علماء فرمائی چی دا کفر پتے نہ لگی گی، کفر کی اختلاف دے، خن لعن کی توقف دے، او ظلم و فسق اتفاقی دے.